ګران ورونو زنه په کوم زره شفاره کې خبره نه کول غواړم زه کوشش کوم چې زه هر خبره د سیاست او د پښتو په دایره کې نه نه وکم خو زه نه پوهېږم سوباړي والا سره بله خبره شته نه الیکشن یې له خیره اوس نه پیل لیدلی مختلف حربې استعمالوي فرضانو کې چې جلسه وکړه ما خو هم نه ده هغې هم ډېر سیاسي جواب ورکړ ګریما حقیقت دا دی چې د چا پلار نیکه او خر نیکه چې لامړه دي هغې پسې خلک خبرې کوي نو ډېر بد پسې دی ما خو ګران ورونو تاسو ټول په جلسه کې وایي ما خو د هغې جواب هم ډېر سیاسي ورکړ دی لوګو نه پاتې دغه دی خان له خان مې دی خان له خو زه نه پوهېږم چې دی ولې لګیا دی هر څه ته پاتې دي الیکشن ته پاتې دي او ما پسې ډډې مګي راوړي اوس نن زه چې راووتم نه یو ملګري راته انټرویو وښوده چې ته پرون انټرویو کړې او ته په انټرویو کې څه ته تصویر ذکر کاو او هغه هر څه ما پسې تړلي زه الحمدلله زما دا قوم زما دا گاون زما دا حلقہ دا مانا زما پلار نکو کرنی کو ٹول پی جنی من کے سپک کارنا نکا من خبل عزت پانی پی کو من دبل پی زتم پی کو فضل خان استاد پی روم تصویر دے لا پدیم پیو نیو تاسو غورر ول په مې خود سره د شنو نه راځي چاته څه په دغه څه کوم خپل دا کوم پر دې دا او فضل خان خو مګل ما خروز کې او تاسو نو لري دو چې اجلا ور سره ولارو دې اجلا سره تصویر او د پیغام نه چې دې خبره دا کوم تصویر کوي او بیا خبره وای وره وی اسفندیار خان خود پختنو مشر دی وی زه خو ځان ته پختنو مشر ویم نه ته هم نه د پختنو مشر بل نه کور کې پاتې اسفندیار خان نه دا اسفندیار خان پلار د پختنو مشر وو دا اسفندیار خان نیکه د پختنو مشر وو چې ستا پلار دی کوم پختنو ته نن راځي او ستاسو په روم د سفیر یاد یو کمرې تصویر په فیسبوک چلیږي په ماین نام لګي زه د دې خبرو والا نه یم الحمدلله د باچا خان پیروکار یو مونږ په هر څه خبره پیګو خدا د دنا اوم تاسو وروړي ټول نه ول تاسو هغه مشر په دوی مرز په درې مرز خځه بدلی تاسو نه مرز سره وکړي دا اوخه اوخه بوت دی دا وره سبوت دا یې دا یې بل کوي دی خو لګو دا یې بل کوي ګران ورونو پینځه کالې خدمتونه کو پینځه کالې ته څنګه دا غان وکړې دون سپتی چې نن دا څه خدمتونه ضرورنه په خپل ځای کې یو موږ په بلامه په کوه او دا ورته لګي او ویزه اوس نه ته تداوم ویزه اوس نه ته تداوم چې زما دا د تو نه نشتا خو کو ستا سه سه جزونه رو وتل نو زما ګناګار نه زه پختونم فضل خان د دې پختنو مخامخ درته وې خدای شتا چې کوټونه حرکت ما خو دې خوشو هغه عمل وکاو چې تاسو به ټول مریا رایات دې کوم څه خور وړاندې دي خو چې خپل په منګه کولاوي
نو ستا پلار ته زما نیکي عزت ورکړې دی چې کله د چار سندې بچو هلکانو ورسره سکول ورچې ته پوسې وکې الحمدللہ قوم پل کلے پل اولس را جم دے کلے سب جواب پا پین ریشتم چلائے دلم ورکوم تدو پاتے لکھن ورکوم انہوں نے دیکھو نا گپل تو جوڑ کرو تب اوے کو تی پیسا پہ یو ڈول پہ پیسا پہ نگران ہو لو کو تدی پیسا تو پروانی زمنگی زبشتا منگ چلے تا پیسا تے سیاست نہ دے کرے منگ چلے رس پکتوب سے حسد نہ دے کرے منگ درانو درانیو اب انشاءاللہ درانو بھائیو رس پکوے پکے اور پکوے